سلام علیکم ګرانو ملګرو. افغان ادبي بهیر جوړ شوی دی او دا نو اوس د 1994 کال خبره ده. 1994 نه پوهېږم چې کومه میاشت وه، خو هغه د بهیر د ګزارشونو لومبی کتاب چې استاد نورالحبیب نثار ګزارشونه لیکل او خپور کړی دی، هغه کې به دقیقه نیټه معلومه وي. خو په لسګونو غونډې موږ په اردو ساینس بورډ لایبرري کې کړي دي. نو داسې وخت راځي چې په پېښور صدر کې په اردو ساینس کې یوه ډېره لویه چاودنه کېږي چې په سلګونو مرګ ژوبله لري، د انساني ضایع وه او حتی هغه په لاندې زیرزمیني سټور کې شوې وه او دومره خرابي کړې وه چې په صدر روډ باندې په صدر یعنی هغه په لسګونو موټرې چې بهر خلکو ودرولې وي هغه یې هم تخریب کړي وي او چپه کړي وي او تاوان یې ور رسولی و. نو د حکومت تور د رباني په حکومت باندې ولګولو او دغلته یې په پېښور کې د افغانانو سرګرمي چې هغه که ادبي وه که سیاسي وه، هر ډول سرګرمي چې په پېښور کې وه، که حتی ځینې انجوګانې چې د افغانستان دپاره به یې کار کولو او هغلته جوړې شوې وي، په دیو باندې محدودیتونه ولګېدل، یعنی فعالیتونه یې تقریبا د سار لاندې شول او زمونږ چې کوم ځای کې غونډې کولې هغه سرکاري ځای و، نو په موږ هلته بندیز ولګولو. په هماغه هفته کې چې موږ لاړلو په دروازه بنده وه، هغه مسؤل کس نه و او پې لیکل شوي وو چې معذرت غواړو، موږ ته داسې د حکامو نه ویل شوي دي چې دلته تاسې نور دغه غونډې نه شئ ترسره کولی. بس موږ هم راغلو او په دې ورځ باندې احسان مومند یو اماتور سندرغاړی چې هغه وخت کې پېښور کې و، د موسیقي او دفتر یې پرانستی و په بوټ کې، دا د نه پوهېږم چې دغه حیات آباد ته چې دغه سړک ګرځېدلی دی، پیستري چوک چې ورته وایي، دغه شاوخوا یوه ودانۍ چې نوې نوې جوړېدلې، نو دلته یو دفتر نیولی او دغه دفتر یو غټ حال لرلو. نو احسان مومند وویلې چې راځئ ما سره ځای شته دی او هغلته به غونډې کوو. نو غونډې م شروع کړې، هملته راغلو، دلته غونډې شروع شولې او احسان مومند به بیا هرې غونډې وروسته هرمونه راواغېستله، یو طبله وهونکی هم ورسره و، یعنې د موسیقۍ دفتر و، نو سم نو طبله به م ورسره شوله. نو بیا به یې یا د پسرلي صاحب نه شعر اخیستی و یا به د کاروان صاحب نه شعر اخیستی و او دغه به دغه کوه، د سندرې به او پکې ګډې شو، یعنې هغه وروستۍ برخه د موسیقۍ برخه شوله. نو بیا نه پوهېږم چې 3 که 4 غونډې دلته وشولې، بیا دا ځای هم د خلکو دپاره تنګ شو دا حال. نو بیا استاد نورالحبیب نثار ته ډاکټر نصیر کاموال چې د شاید و شمشیره په نوم یې هغلته په پېښور ټاون کې دغه کولو، د یو ښوونځی و، لیسه وه، نو دغه لیسه د یکشنبې په ورځ رخصت وه. نو موږ ته یې نثار صاحب ته یې ویلي وو چې تاسې هر وخت کې ځای ورک کړلو نو زما ښوونځی ستاسې دپاره دروازې پرانیستې. نو موږ نثار صاحب وویلو نو موږ خو ړوند له خدایه څه غواړي 2 سترګې، نو موږ هم بس حرکت هم را وکړلو او بس په مزداګانو کې او څوک په موټرو کې، چا سره چې موټر و، ساهو صاحب سره موټر و، خدای دې وبخي، هغه د مشران په موټر کې ځان سره واخیستل، نثار صاحب هم ورسره شو او موږ هم داسې مزداو ته وختلو او شاید شمشیره لیسې ته راغلو. بس د مخې سره هم چوکیګانې د صنفونو نه راوایستلې او سټیج خو لا زمونږ خپل د بهیر سټیج نه و، هغوی سره یو سټیج و، هغه سټیج هم کېښودلو، بیا خو بهیر ته خپل سټیج جوړ کړو او غونډې شروع شوې. غونډې شروع شولې نو دلته به باقاعده غونډې کېدلې او دغلته زمونږ د 140 او د 50 کسانو نه شمېر
همداسې هرې غونډې نه بلې غونډې ته زموږ دا شمېر زیاتېده، دومره زیاتېده چې داسې وخت راغی چې 100 کسه به دې غونډو ته راتلل. دغه وخت کې ما ګزارشونه لیکل. سالک صاحب هم د مصروفیتونو له وجې چې سالک صاحب د BBC سره پول ټایم کار کولو، نو ځینې ورځ به هغه سره نه راتلو، په دغه ورځ د بهیر په ورځو به نه راتلو. کراب هم غلو، نو د ګزارش لیکلو دپاره په کور کې وخت نه لرلو، د دفتر کارونه پې زیات وو، نو ګزارش یې ما ته راسپارلی و. په دې وخت کې ما ګزارش لیکلو. البته د ګزارش د لیکلو سره سره به بیا ساو صاحب د خدای وبخي د غونډې ویاندي به د مشاعرې برخه ما ته پرېښودله. نو یو ورځ د ورځو نه داسې یو ورځ وه چې ساو صاحب په سټیج باندې وویلې چې زه د خپلې کورنۍ سره د یو 3 میاشتو یا 4 میاشتو دپاره لږ د پېښور نه بهر ځو، نو تر هغې چې زه بېرته راګرځم عابد صاحب به دغه وي د سټیج چارې مخ ته وړي، یعنې دا چې هم به د تنقید برخه مخ ته وړي او هم به د مشاعرې برخه. نو دغه شو، خلکو پې ورسره امنا وکړله، ځکه چې هغوی به هر کال مادیان یا سوات یا داسې بهریان ته که نه دغه ځای ته به تلل، دغه د ګرمۍ موسم به یې خانان خلکو نو هغلته تېرول که نه. نو بیا د دې هفتې نه چې بله هفته راتله، د هفتې په منځ کې چې په سبا بل سبا د غونډې په سبا بل سبا یا الله بل سبا دوی داسې محدوده کډه بار کړې وه او بحرین ته رسېدلي وو. ساو صاحب داسې په زینو باندې لاندې ښکته شوی و. هلته داسې زینې دي د دې سړک نه لاندې په زینو به ښکته کېږي په بحرین کې، بیا هلته نور کورونه دي، بازار دی که نه، سړک لاندې مارکیټونه دي، حساب کتاب. نو دی تللی دی او هغه په کوم کور کې چې دوی څو کاله وړاندې هر کال اوسېدل، هغه کور دوی خالي پیدا کړی دی، چې البته پراپرټي یا رونما معاملات نه پوښتنه کړې، ورته ویلي چې او کور خالي دی. نو دا د ډېرې خوشحالۍ نه چې هغه کور کې دوی وخت تېر کړی دی، هغه کوټو کې بلد وو، نو د ډېرې خوشحالۍ نه ډېر تیز تیز په دې زینو باندې راختلی دی او چې څو یې د خپل موټر پورې ځان را رسولو او پسرلي صاحب ته یا د کورنۍ نورو غړو ته یې دغه خبره په ساو تیږه کې کوله چې هماغه کور وشولو او نور تاسو هېڅ مونږ ځای پیدا کړلو، نور لټون ته ضرورت نشته، یا دا چې د څه وخت دپاره مونږ په هوټل کې واوسېږو نو بس کور هم ونیوو. دا خبره چې کړې ده دا راولېدلې چې راولېدلی دی، نو دی بیا د زړه حمله پې راغلې وه او دی چې تر هغې روغتون ته رسولو، ځایي روغتون ته، نو ده ساه ورکړې وه، پاک رسېدلی و، الله تعالی دې وبخي. نو بیا نو بله غونډه تعزیتي غونډه شوله او په دغه کې موږ تعزیت وکړو. نو دلته بیا د دې تعزیتي غونډه کې باید ګزارش ته یو څوک دغه شوی وی، پیدا شوی وی، ځکه چې ما ته خو سټیج حواله شو. نو جنرال عبدالصمد مومن ده وویلې چې بس زه ګزارش لیکم. نو موږ داسې رفیع صاحب او کاروان صاحب او سمیم صاحب دا ټول هلته یو کوټې ته ننوتلو چې نثار صاحب چې اوس ګزارشګر را پیدا کړو په دې دغه کې، نو دغه را ننوتلو. صمد مومن ویلې چې زه ګزارش لیکم که نه، نو بس ویلې ښه صحیح ده چې ته ګزارش لیکې، نو بس صحیح ده. نو دغه غونډه زموږ د تعزیت غونډه وه، لکه داسې ختم وشولو په همدې غونډه کې، او بیا یو مزده موټر ونیولی شو او د رحمان بابا هدیرې ته په ګډه سره ولاړو او د سعود صاحب په مزار مو د ګلونو څادر وغوړولو او ګلملا همکار پکې څو صورتونه وویل. هماغلته د یو نیم ساعت دپاره په هغه هدیره کې تم پاتې شولو، دواګانې وشولې او بیرته هر څوک په خپله مخه باندې لاړل. د نن ورځې دپاره همدومره، او وروسته زموږ غونډې
څومره دوام پیدا کوي په دې شاهد شبشیره لیسه کې دا به په بله خپرونه کې سره ووایو.